أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون. إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة البقرة آيات نمبر يوصل نها پنزور دي آيات مناسبت لدي مخش آياتنا سرد سيدا دلتا پدا سيقول السفهاء من الناس فجي زيكي ادي قبلي دي تبديل او دي تغيير بيانوشو دي قبلي دي نسخ بيانوشو اول قبلة لمسلمانانو اغا بيت المقدس توا كلت نبي عليه الصلاة والسلام مدينه منوره ته هجرت وکو شپارس میاشتي يا ولس میاشتي بیا دا قبلة الله تعالى منسوخ کړه بيت الله مسجد الحرام ته دا قبلة را بدل کړه دا تبديلي راغله دا مسله په تورات او په انجيل کې دا لیکل شوی و په مخکنی کتابو کې چې نبي اخر زمان صلى الله عليه وسلم دا کله هجرت وکي بیا به شپاړس میاشتې ولس میاشتې دا به بیت المقدس ته لمنځونه کوي بیا به بیرته مخ بیت الله ته راتاو کي هغه قبله به منسوخ شي مسجد الحرام ته. دا مسله مخکنیو کتابونو کې لیکل شوې وه هغوی ته معلومه وه. دلته الله تعالی ویلې مو الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون ابناءهم. وای هغه کسان چې ما دوی ته پخواني آسماني کتابونه ورکړي یهود نصارا یعرفونه هغوی دا تبدیل تغییر قبلې دش پیژني لکه خپل بچیان چې پیژني. دا خبر دی انکار ولې کول؟ دا انکار د ضد او د عناد په بنا و. هغه خبرې په تورات او په انجیل کې هغه پټه کړې وه. دلته الله تعالی دغو کسانو ته چې دوی حق پټوي د قبلې تبدیل پټوي په دې باندې سخت الله تعالی دوی باندې وعید او عذاب اخبار ورکوي. دا یو دا د دې آیاتونو مناسبت دې سبب نزول په تفسیر طبري کې ذکر شوی ده. عبدالله بن عباس روایت کوي وایي معاذ بن جبل او عمار بن یاسر چې نور صحابه و له یهودیانو نه تپوس وکړو چې دا د موږ د پیغمبر د محمد صلی الله علیه وسلم د دې ذکر د تاسې مخکنیو کتابونو کې شته که نه شته په تورات و انجیل کې؟ هغه ورته وویل نه نشته دروغ یې ویل. د نبی علیه الصلاة والسلام ذکر چې هلته راغلی و هغه یې پټ کړو دروغ یې ویل. عزتمندو لکه څنګه چې په قرآن کې د مخکنیو انبیاو ذکر راغلی ده د موسی علیه السلام د عیسی علیه السلام د ابراهیم علیه السلام داود علیه السلام د ټولو انبیاو ذکر راغلی دارنګه مخکنیو کتابونو کې نبی علیه الصلاة والسلام ذکر راغلی و دوی اوس هغه پټوي هغه خپلو خلکو ته نه وایي. د صحابه و زمانه کې به هم دوی پټول نبی علیه الصلاة والسلام ته هم دا حقیقت نه بیانول. نو الله تعالی دا آیاتونه نازل کړو ان الذین یقینا هغه کسان یکتمون چې هغوی پټوي کتما یکتمو کتمن دا پټولو ته وایي پنهان کردن خو کتما یکتمو کتم پټول دا داسې څیز پټول چې هغو ته د خلکو حاجت وي هغې ته د خلکو ضرورت وي هغه شی چې هغه د خلکو په کار وي حاجت وي ضرورت وي داسې څیز پټول دې ته کتم وایي. لکه مثال یو کس راشي له ما نه دیني مسلې تپوس وکړي ما ته دیني مسله معلومه وي زه دوی ته ونه وایم دې ته کتم وایي. لکه چې دوی هغه دیني مسله چې دوی حاجت و ضرورت و ما دوی ته بیان نه کړو. یقینا هغه کسان یکتمون چې دوی پټوي ما هغه څه انزلنا الله تعالی وایي چې موږ نازل کړي دي من البینات د واضح واضح دلائلو. بینات دا جمع د بینتون ده لبانه یبینو بیانن نه اخیستل شوي
بعد يبين بيانا وزاحت توي بينا اغا دليل توي اغا خبر توي سفاغي سرا وزاحت راضي دي شرعي مسألة بينات دا بين جمسي يقنا هغا كسان سيغوي پتوي ما هغا سو انزلنا كم شمغ نازل كل دي من البينات دي واضح دلائلو والهدى او دي هداياتونا دا من دا بياني سيدي ما انزلنا دي دا واضح دلائل پتوي دا هدايت پتوي من بعد ما رسل دينا بينا شمغ دي غيخ وضاحت قلينا بينا يبين تبيين دا باب دي تفعيل توزيح توي وضاحت توي اخكارك ولو توي دي ظاهر دلائل او دا هدايت پتوي من بعد ما رسل دينا بيناه سمجدغوي وضاحت قليدا للناس خلقو لرا في الكتاب فمخنيو كتابنو كي يا في الكتاب في قرآن كي شاقا دي نبي عليه الصلاة والسلام صفات دي دي نبي عليه الصلاة والسلام پیغمبری دا دي نبي عليه الصلاة والسلام رسالت دا دادا كافران يهوديان داي پتوي سارا لدي سمجد دي وضاحت قليدا في مخنيو كتابنو كي سارا لدي سمجد دي وضاحت قليدا في قرآن كي اي يهود نصارا رسالت نبی علیہ الصلوۃ والسلام رتنہان میں کنا با ای کی ورا ما بیان کر دیں واضح کر دیں در کتاب سابقہ در کتب سابقہ در کتاب در ای قرآن کریم اللہ تعالی اولئک دغ کسان سیدہ ہدایات پٹوی واضح دلائل پٹوی دا کسان تی یلعنہم اللہ لعنت کوی اللہ تعالی پدی بانی و یلعنہم او لعنت کوي په دوی باندې اللاعنون لعنت وينكي لعنه يلعنو لعنه لعنت دا یو دی الله لعنت وي الله په چا لعنت وکي او یو بنده په چا لعنت وکي دلته دواړه ذکر ده وای دا کسان چې د هدایت پټوي يلعنهم الله الله په دوی لعنت کوي ويلعنهم اللاعنون لعنت وينكي بندگان په دوی باندې لعنت کوي لعنت وین کے بندگان سوک دی ملائکہ دی انبیاء دی مؤمنان دی سی پدے کافرانو بانی کم سی آیاتون پتہی پدے بانی لعنت وائی اللہ پو بندہ لعنت وکی پو یو کافر لعنت وکی دی دیت مطلب بندہ پو یو کافر بانی یو کافر تا دی لعنت دعا وکی دی دیت مطلب دی اللہ لعنت دی دی معنی دا ابعاد عن رحمت اللہ اللہ سے پوچھا لعنت کی دا مطلب اللہ الاخبل رحمت نہ لری کی اللہ الاخبل رحمت نہ محروم کی او بندہ سے پوچھا لعنت ہوئی دیدی سے مطلب بندہ ہو کی سی اللہ تے الاخبل رحمت چھ محروم کا نو پتی جی کی بیدے سے معنی کو اولائکا دغا کسان سدا واضح دلائل پتوی او ہدایات پتوی دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام صفات پتوی يلعنهم الله لعنت كوي بدوي باندي الله بدوي لعنت كوي يعني الله دي لخبل رحمت چه محرموي الله بدوي رحم نكوي بدوي فضل احسان نكوي لخبل فضل احسان لرحمت ني محرموي بقيامت پورا جهنم تبدي ويلعنهم دي دويم جي معنا بدات ويلعنهم اللاعنون او بدوي باندي لعنت واي اللاعنون لعنت وينكي یعنی دا لعنت وینکی انسانان ملائکہ اغوی دعا کوی یا اللہ دی لخبل رحمت نلری که اغوی دعا کوی اللہ اخبل لخبل رحمت چی محروم بی او دا لعنت وینکی انسانان و ملائکہ اغا دعا گانی کوی یا اللہ لخبل رحمت چی محروم که اللاعنون دا جمع دی لاعن دا لاعن سغد اسم فاعل للعنا یلعنو لعنن لعنت ويل لاعن لعنت وينكي لاعنون دا بي جمسي دلتا مراجني دي ملائكة ولعنت وينكي سيب كافران ولعنت دي لعنت دعاقاني كوي انبياء لعنت وينكي سيب كافران دي لعنت دعاقاني كوي او مؤمنان لعنت وينكي كم سي كافران تي لعنت دعاقاني كوي سي الله تدي جهنم تبوزي دي حلاك إلا الذين مگر حق كسان وش يو كافر وي يو يهودي وي وغج الله تلا آياتنا پتکل وي وزاحت نئي کري خدا كافر توبه وكي سي نور بزد نبي عليه الصلاة والسلام صفات نپتوام اغا بيان كي
با اتیر بانی پشایمانی اوت او دسی کم آیاتون پتکلی دی اغا خلکو توازیح کی سی ما دا دا غلط غلط کارو نکلی و دا آیاتون می پتکلی و دا آیاتون دی نبی علیہ السلام دا صفات می پتکلی و یا دا بیانات می پتکلی و دا خپل کم غلط کارو نکلی دی در طول خلکو توازاحت و کی دا کسانو بانی بیا اللہ لعنت نکی بلکہ اللہ بیا دی توبہ قبلوی او اللہ تعالی توبہ قبلون کی دا او رحیم دا مہربان دا الا الذین مگر اغا کسان تابو سدی رجوع کی لدی کفرنا لدی کتمان البیناتنا لکتمان الآیاتنا مگر اغا کسان تابو سدی توبہ کی لدی کفرنا او دی آیاتنا لپٹولونا و اصلحو او دی زان اصلاحو کی اصلح یصلح اصلاح زان اصلاح کی زان روخ کی خود را اصلاح بکنا و بینو بینا یبینو تبین ادیسکم آیاتو نمخ چی پتکلی دی لخلکونا دی آغی خلکو تا وضاحت وکلی چی داغ آیاتو نما پتکلیو پا داغ زکی می دروغ ویلیو پا داغ زکی می دوکا کلیو پا داغ زکی می دا سکلیو اغا خپل غلط غلط زایونا دی آغی طولو بیان وکی وضاحت وکی اللہ و اینو دا کسان چی دی پا اولائی کنو دا کسان چی دی اتوبو اللہ تعالی و ایز رجوع کوما علیہم پر دی بانی دی رحمت زد دی توبہ قبلوام و انا التواب او زدیر توبہ قبلون کیم الرحیم مہربان یما دری خبری ویلی دا کمو کسانو چی اسمانی آیاتونا پتکلی دی توبہ پا دری شرط قبلی دی اول تابو دیل دی اخپل کارنا رجوع کری تی بیا بدا سنکوام دا و اصلحو تابو پا تیرو باندی ندامت وکی سدا تیر میں غلط کار کرے خراب کار میں کرے ناروا میں کری دا و اصلحو پراتلون کی کی اصلاحو کی تی بیا بدا سنکوام و بیانو اکم ناروا سی کری دیغی وضاحت وکی سدا دا ناروا میں کری و اغا خلکو تخ کار کی دی دوگو کسانو بی اللہ توبہ قبلوی کپ دوگو دریو خبرو کی ومنا ولا بید توبہ نقبلی مثال پتیرو خبرو ندامتو نکلی پشایمانتیاو نکلی توبہ نقبلی یا پتیرو خبرو ندامتو کلی پشایمانتیاو کی خوبراتلون کی اصلاحو نکی بلو رزبع آیاتو نپٹئی یا پتیرو کارونو ندامتو مکی پراتلون کی اسلامو کلی خوبیان و نکلی ادسکم آیاتون لخلکو نپت کلی دی یاغو خلکو تا وضاحت و نکلی بیایم توبہ نقبلی کسی که آیات اللہ را پت میکنن شرعی احکام سے سوک پتائی آدا گناہگار دا خودی دو توبہ پدری شر بسی شرط توبیش قبول میشه اول از ما سبقا ندامت اظهار میکنن که ما بسیار بد کردیم در ما سیعتی اصلاح خود را میکنن که بازی تو نمیکنم و او کدام آیات آئره کی پت کرده او را بیان میکنه که ای جای ما پت کرده بودم باز توبه ای قبول میشه هاز القیاس دی مبتدع مثال ده یو توک مسلمانانو کی یو بدعت خور کی یو ناروا خور کی دی بدعت لپاره غلط غلط دلائل وی نو دی دوگو مبتدع توبه پدره شرطو قبلی گی اول دی با ندامت کری سدام دیر بدکار کریو بدعات می مسلمانانو کی پیدا کو ناروا دی شریعت خلاف نو مسلمانانو کی پیدا کو پدی با ندامت کری پراتلون کی با دی زان اصلاح کری سی بیا با دی سی بدعات نا پیدا کوم درائم اکن بدعات سی دو پیدا کری دیوگو با وضاحتو کسی اے مسلمانانو ما دا غلط خبر کریو دا غلط دا دی دی سید آده دا بیا با اللہ دی توبہ قبلوی اللہ تعالی فا اولائی کنو دا کسان سلی اتوبو زرجود رحمت کوم علیہم پردی بانی وانا توابو او زدیر توبہ قبلو انکیم تواب دا مبالغ دا فتائب کی تاب یتوب توبتن دا خبر گوری زکی دا تاب یتوب توبن توبتن دا دی بندہ صفتن کی گی دی اللہ صفتن کی گی دی بندہ صفت کی گلہ کفدی جی کے الا الذین تابو مگر اغا کسان تابو رجعو الاللہ تدی رجوع کی اللہ تا او دا دی اللہ صفتن کی گی فا اولائک اتوبو نو دا کسان تدی زرجوع کوم اللہ وی زرجوع کوم پدوی بانی
اصلاً تاب يتوب توبتاً دا رجوع تواي رجوع كول رجوع كردن واپس كيدل دا جدي بنده صفت تس مطلب تاب زيد إلى الله بنده توبة وكلا الله تا يعني رجع عن الذنب إلى مغفرة الله رجوع وكلا لغناشي دي الله تعالى مغفرة دا توبة دي بنده سوا تاب سيدي الله صفت تي تاب الله على زيد الله رجوع وكلا بزيد باني بيس مانا يعني رجوع وكلا الله تعالى بزيد باني بالرحمة برحمة سر بيه بيس مانا كل اصلي مانا دي توبة دا رجوع دا وزغور بدي اول جي كي دي بنده صفت سوا إلا الذين مگر أغاكسان تابوا رجعوا سيدي رجوع وكلا عن الإثم إلى مغفرة الله سيدي رجوع وكلا لغنا چدي الله مغفرت تا او اصلاح وكلا او بيان دي خبلو خطاقانو وكلو فأولئك الله تلوينو داكسان سيدي أتوبو ذو رجوع دي رحمت كوام عليهم فرضيباني وانا التوابو او زده رجوع كون كي دي رحمت يما الرحيم ومهربان يما تواب مبالغة دا لك زراب دير وغن كي زارب وغن كي زراب دير وغن كي تائب رجوع كون كي تواب دير رجوع كون كي إن الذين او كم كسانسي لديه كارن توبه ونكي دي الله تعالى آياتوني پتکلي وي دي نبي عليه الصلاة والسلام صفاتي پتکلي وي نور دي دين مسائلي پتکلي وي لدينا توبه ونكري بلکي پامدغو حالت كي پسي مرشي نو ديخو كافر مرشو دي تبعي الله ما في نكي إن الذين يقنان هغا كسان كفروا سدي كافران شوي دي وماتوا او دي مرشي دعواو بحاليتي فداسي حالكي وهم كفار سدي كافران والأولئك نوداكسان سدي عليهم دوي باندي بوي لعنة الله لعنة دي الله تعالى فدي بجا الله تعالى لعنة وي والملائكة فدي بلعنة دي ملائكة وي والناس أو فدي بلعنة دي الناس دي خلق وي أجمعين دي تونو خالدين ديب أميشة داخل فيها فدي كدو احتمال دي فيها في اللعنة ديب أميشة داخل من فدي لعنة كي لدي لعنة إلهنا بديرا وتينشي يا ها ها زمير راجي كي نار تا اور تا ديب أميشة داخل من فدي اور كي كتوى النار خو مخ كي ذكر ندا زمير خو سابقا مرجع والي ديب النار ندا ذكر خو لعنة الله خو ذكر دي فدي بدي الله لعنة وي فكافر تدي الله لعنت تو سي سمطلب يعني دو زخت بي خطا كي اور تبي واچوي نو كنار صراحة ذكر ندا دلالة ذكر دا نو دا ها زمير براجي سي اور تا وخالدين دي باميشة داخل فيها فدي لعنة الهي كي دي باميشة داخل فيها فد اغا اور كي فكم اور كي اغا اور سي اغا سابقا ذكر دا دلالة لا يخفف خفف يخفف تخفيف دا باب دي تفعيل فمعنى دي سبك والكمزور كوال تخفيف لا يخفف تخفيف بنكيجي نبس بكيجي عنهم لدين العذاب دا عذاب إلهي تاغذ جهنم أوردي ولا هم ينظرون أو نبدي تمهلة وركيجي انظر ينظر انظار یو چاہتا محلت ورکول ٹیم ورکول وقت ورکول ولا هم ينظرون و نبریشان وقت دادا میشا نبریشان انتظار میشا دیتا با ٹیم نو ورکول کی بس با قیامت با جہانم تزی ام دیجی پوری بس سبحان ربک رب العزت عما یصفون و سلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین یا اللہ دا ترجمہ و درس و تدریس مخبل حضور کے قبول و منظور کے کس زیادت و نقصان شو یا اللہ یو غمافرہ توکرے او یا اللہ دی قرآن علوم نصیب کے دی قرآن پو علوم باندی دی مغزرون استرگی مغزر طول یا اللہ روخان کرے او یا اللہ دی عمل کول و توفیق را نصیب کے یا اللہ دنیا و دی آخرت سعادت ہم نصیب کے یا اللہ اتا بندگان یو خبل عبادت اطاعت ہم روغ جوڑ ولنے سلمنزونه وکو روزی ونیسو نور دی خیر کارو کو یا اللہ خپل بندگی تم روغ جوڑ کے یہ مخ پلوان دوستان وفات شو یا اللہ طول و مغفرت نصیب کے
دا اجي صاحب قاري صاحب دا شنور دي مغتاسي ملګری دوستان په دې نږدې ورځو کې وفات شوي. الله تعالی دې دا قبرونه جنت روزي وګرځوي. الله تعالی دې خپلوانو دوستانو ته اجر او ثواب ورکړي. عاقبت کې الله تعالی موږ تاسو ټول خپل حفظ و امان کې وساتي. یا الله اسلامي ملکونو کې امن و امان راولې. یا الله مسلمانانو کې اتحاد و اتفاق راولې. یا الله اسلامي ملکونو کې اسلامي نظام راولې. یا الله دې یهودو دې نصاراو دې هندوانو دې کافرانو دې روسانو دغه لاسوهنې د مسلمانانو منځ کې په خپل فضل و کرم سره بندې کړې. یا الله ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير.